ښه پوهېږم چې قتلېږم نه ورکېږم پوهېږم او وخت په خپل اعتبار کوم دومره بې اعتباره د خپل سوري نه هېرېږم پوهېږم او ځان بایلمه بل ګټم دا مې روزګار دی دا مې روزګار دی که یو مرم سل راټوکېږم پوهېږم ځان بایلمه بل ګټم دا مې روزګار دی که یو مرم سل راټوکېږم پوهېږم خپله لاسه کله مې دښمن شي ستا له لاسه قتل کېږم ستا له لاسه وژل کېږم پوهېږم خپله لاسه کله مې دښمن شي ستا د لاسه وژل کېږم پوهېږم خو یو د سر د ټیټېدلو چل مې نه زده او که کټ کېږم هس کېږم پوهېږم یو د سر د ټیټېدلو چل مې نه زده که کټ کېږم هس کېږم پوهېږم او تا حیدره په شپېلي کې راته وویل په خبرو دې رسېږم پوهېږم د مومند د تپې په دغه باندې به هغه چون خرواره د حمید بابا په دغه کې یو کتاب ما لیکلې ده چې کله د هغه قبر باندې وران شوی و نو زړه مې لیکلې خو موقع د ویلو ده چې دغه محل جوړېږي چې ما دې ملګرو ته داسې ویلې دي چې زی تاسو خو یو بل د ده په شان حمید پیدا کړئ تاسو خو یو بل د ده په شان حمید پیدا کړئ بخښنه غواړم تاسو خو یو بل د ده په شان حمید پیدا کړئ خدایا بخښنه والله چې دلته چاته وخوړه کاپۍ مې دغه مې نه کړه چې ما ویل زه ما ته خو یاد وم خو څنګه نه د ده هغه کتاب چې دا زما په خپله خوښه ده د ده په شان حمید پیدا کړئ تاسو خو لکه دې پسې مصره ده چې مودې وشو چې داسې مشګاف مو پیدا نه کړو د مشکو د عنبرو داسې کار حمید پیدا کړي هغه بله ډېره ښه مصره ده خو د کار مصره یې شوه دا غزل ویمه او نور پروګرام به راغونډ کړو چې مننه دي دا درې څلور شعره د دغه وړوکي غزل نه مخکې کوم چې زما د کور هره خبره که پرده کې کېږي زما د کور هره خبره که پرده کې کېږي او زما د مرګ ذکر په هره یوه شپه کې کېږي او زړونه ګټل زړونو کې ځای پیدا کول ګران دي خو ماتېدل د زړونو ګران نه دي لحظه کې کېږي دا یو شعر دی چې زروماني دی چې په وروستو څه لګوئ مخکې ګوره خپې وباسه په وروستو څه لګورئ مخکې ګوره خپې وباسه کله یې پرېږدو بعضې کارونه په توده کې کېږي غزل دی چې د بل د خاموشۍ او د اظهار په معنا پویم زه خپل انتظار پیژنم د یار په معنا پویم او که پیژنې مې زه شډل پښتونې مې د کلي او ساده به یم ډېر خو زه د ښار په معنا پویم او که ښه وي او که نه وي خو په سترګو کې یې وایه او اشنا زه د اقرار او د اظهار په معنا پویم او ته کښېنه په دې کټ کې زه به ځمکه باندې کښېنم پخوا نه د نوکر او د بادار په معنا پویم مننه چې ته کښېنه په دې کټ کې زه به ځمکه باندې کښېنم پخوا نه د نوکر او د بادار په معنا پویم او ما ویل بچیه مخکې شه چې لاره راته ښایي او هغه ویل زه یې پېژنم د پلار په معنا پویم ما ویل بچیه مخکې شه چې لاره راته ښایي هغې ویل زه یې پېژنم د پلار په معنا پویم او مقتله چې حیدره چې خومه حیدره ټول یاران را سره ښه وه چې ښه نه یم اوس د هر یو یار په معنا